اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو وطنوالو ته د زړه له تله سلامونه کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو مجلس ډیر پاتې دی زه د دوه درې ورځې سره مصروف هم وم خو د چرسدې په جلسه کې به پورا مجلس هم کوو د خپل کام وطن د لر او بر وطن په د یو میاشت یا په د دوه کاله کې چې کوم هلې ځلې د دغې ستاینه هم د دغې مننه هم او د دغې ټوله خبره او په مخصوص هم او په جنرال انداز هم دا به هلته په تفصیلي کوو اوس په ساده الفاظو کې صرف دا وایم چې سبا ټول وطنوالو ته ټولو زموږ د وطن خلکو ته دعوت دی چې سبا به په یکم مارچ 2020 ته د چرسدې په چرسده خاص کې میونسپل پارک چې کوم دی په دې کې په یوه بجه د ماسپښینه د پی ټی ایم جلسه وي دې جلسه ته تاسو ټولو ته دعوت درکوو چې خامخا راشئ تاسو خپلې تیاری وکئ د هرې ضلې ملګري راشئ د چرسدې او نږدې علاقو مومند باجوړ دا ولسونه خو خامخا راشئ په دې کې به په دې جلسه کې به مونږ د پښتون وطن خبره کوو دلته اکسترا جوډیشل کیرینګ کیریم او رای عدالت نن هم د عدنان شنواري لا خو احتجاج روان دی خو داسې په زرګونه تیر وشول په باجوړ نه په ټول پښتونخوا کې وشول نو د دغه په حواله سره به خبره کیږي احسان لحسان څنګه خلاص شو ولې یې خلاص کړو په دې به خبره کیږي داسې دلته میسینګ پرسنس په لافت افراد به خبره کیږي داسې د پښتون وطن په وسایلو باندې قبضه کول د دوی په د خپل وسایلو کښې دوی ته داسې شخړې جوړول چې پکښې مجبور شي او خپل کاروبارونه پرېږدي نور وطنونو ته لاړ شي په دې به خبره کیږي د دغې وطن د خوشحالۍ او د دغې د آبادولو دپاره به هم بیس کیږي د دغې دپاره ډېرې خبرې ما اوس نه وکړلې ډېر پاتې دي اول پیغام و په کار وای چې ډېرې جامع وایو د ټول وطن که د پښتانه که په یورپ دي او که دلته په هیواد کې دي د دغو ټولو چې لویه شکریا دا شوې وای د امونه واخله تر اباسین پورې چې څومره خلک پروت دی خو هغه به بیا آماده کوو سبا به په تفصیل سره زه اوس خو به ډېر ټایم واخلي چې وسیکم سبا به په تفصیل سره ټول مجلس دا کوو خدای دې تاسو خوشحال لري خدای دې تاسو آباد لري جلسه ته خامخا راشئ ځکه چې دا د پښتنو ټولې دي دا د پښتونولۍ ټولې دي خدای دې داسې وخت نه راولي چې د پښتو د پښتونولۍ خبرې وي او پښتانه په کورونو ناست وي نه مونږ به د خپل وطن د پښتو او پښتونولۍ میدانونه کله هم خالي نه پرېږدو دا به داسې ډک او داسې په جذبه او په داسې یوه احساس سره وي چې هغه واقعي زمونږ پلرونو نیکونو زمونږ تاریخ شی راته پاتې دی مننه خدای مو آباد لره